تلویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو سلام. په فرا کې د بخش آباد د بند جوړولو تړون له یو ټلویز شرکت سره لاسلیک شو. دی وبو برېښنا وزیر وایي چې دغه بند د 20 میگا واټ برېښنا تولید ظرفیت لري او یو سلو څلور زره هکتار ځمکې خړوبولو ورته هم دا بند لري، چې د دې بند باندې ټول لګښت شاوخوا 4.5 میلیونه ډالر راځي او په راتلونکي 13 میاشتو کې به دغه بند جوړ شي. د فرا ولی د بخش آباد د بند جوړېدل د دې ولایت د برېښنا د اړتیا او پوره کول په برخه کې مهم او ستر کار و بله، او همدارنګه یې زیاته کړله چې د کروندګرو لپاره به دا بند تر ټولو زیات موثر واقع شي. د سلما بند تر پرانستل وروسته د کجکی بند د جوړېدو تړون لاسلیک شو چې 120 میلیونه ډالر لګښت پرې راتلته او یو ترکی شرکت یې جوړوي. دا اوس د بخش آباد بند جوړېدو تړون لاسلیک شو چې شاوخوا 4.5 میلیونه ډالر په دې بند لګښت راځي او یو ایټالوي شرکت دا بند جوړوي. د دې بند بودیجه هم د افغانستان له خپلې پراختیا بودیجې څخه ورکول کیږي او له هغه بودیجې څخه پیسې ځانګړې شوي دي. موږ په نننی بحث کې د بندونو د جوړولو په اهمیت باندې خبرې کوو چې تر کومه بریده پورې بندونه د افغانستان په اقتصادي وده کې مهم رول لوبولی شي، او له بلې خوا نه د افغانستان د کرنې لپاره څومره مهم دي چې بندونه باید ایجاد شي، او د ترڅنګ د صنعت په برخه کې د بند جوړېدل څومره مهم او اړین دي، او په دې برخه کې د حکومت وروستۍ کړنې څومره دقیقې وي او څومره مهمه ده چې هغه ننګونې چې د بندونو جوړولو په وړاندې وجود لري هغه ته باید جدي لاسرسیدنه وشي. په دې باندې په ننني بحث کې خبرې کوو. ما سره په بحث کې ډېر قدرمن میلمه ښاغلی هارون شمس د سیاسي او اقتصادي مسلو شنو کوي سره بحث کوي. ډېر ښه راغلاست شمس صاحب، ښه راغلاست. ته وایم سلما بند پرانستل شو، د کجکی بند تړون لاسلیک شو، دا د اوس د بخش آباد بند جوړېدو تړون لاسلیک شو. دا تاسو په ټوله کې د بندونو جوړېدل د افغانستان په اقتصادي وده کې څه ډول بولئ؟ فکر کوئ چې ډېره مرسته ورسره کولی شي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ټول ناول تاسو ته او ستاسو ټولو کتونکو ته د مینې ډک سلامونه. خدای وکړي چې روغ جوړ اوسئ. مننه تاسو نه چې ننني بحث کې زه راوبولم. د افغانستان اقتصاد ډیر مهم بلل کیږي او ډیر زیات ضرورت ورته دی په فعلي شرایطو کې افغانستان ته، ول چې افغانستان متاسفانه د جهان په 15 غریب ترین ممالکو کې راځي او اقتصادي مشکلات ډیر زیات دي. کومنګ را شو دی برق موضوع ته، افغانستان بدبختانه په ټول دی دیش یا سلوی تیر کالو کې اونو شو کولای چې د برق د لحاظ نه خپل مشکلات حل کړي، او همیشه برق منګ دی ایران یا تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان نه برق منګ اغسته دی او دام راوړی دی، او په دې باندې میلیونونو ډالر منګه میلیاردونو ډالر هاته منګه مصرف کړی دی دا برق باندې. لیکن دا برق صرف توګمه په خارج کې ده چې هر وخت زمونږ ارتباطات د همسایه ممالک سره خراب شي نو هغه توګمه وهلو باندې ټول افغانستان کې ویجې چي تیار کی، او تر اوسه پورې افغانستان حکومت متاسفانه بدبختانه باید ویم په دې نه توانیدلی چې داسې اوږدمهالي داسې اساسي پروژو باندې کار وکړي. خوشبختانه زه فکر کوم د نوي وحدت ملي حکومت او د رئیس جمهور د موضوع ته اوس جدي پام شوی دی، نو دې لپاره دوی غواړي چې په دغه بندو باندې کار وکړي تر څو چې افغانستان نه تنه خپل ځان ته ټول وطن ته برق ورکړي، بلکې د دې برق همسایه ممالکو ته خصوصا پاکستان او هندوستان ته هم برق وپلوري او د دې برق په مقابل کې میلیاردونو ډالر عواید ولري. یعنې د ظرفیت افغانستان لري چې د برېښنا تولید په برخه کې په ځان بسیا شي او همي ګاونډي هېوادونو ته ورکړي. په دې باندې خبرې وکړو. شمس صاحب، د دینه چې موږ په یو ډول سره هغه پیسې چې موږ ترکمنستان ته ورکوو یا بهرنیو هېوادونو ته ورکوو د وارداتي برېښنا لپاره لاغنه موږ خلاصېږو، له بلې خوا نه د افغانستان په اقتصادي وده کې په عمومي ډول باندې او مشخصا په صنعت باندې څومره اغېز دي؟ افغانستان نظر په یو سروې باندې افغانستان خدای تعالی ډیر زیات نعمتونه ورکړي، خصوصا د اوبو نعمتونه، د سیندونو نعمتونه. نظر په دغه باندې افغانستان کوي شي کا د افغانستان په اوبو باندې بندونه جوړ شي، نو افغانستان تقریبا 30,000 میگا واټ برق تولیدوي شي. 30,000 دا دومره انتها دومره زیات برق دی چې ما مخکې مرزو کو چې ډیر ټول افغانستان خو تیر مستفید کیږي، بلکې بیرونی عواید هم ترلاسه راوړي. نو د دې پروژو اهمیت ډیر زیات مهم دی د افغانستان لپاره، او د افغانستان ملت ته د دې پروژو ډیر سخت ضرورت دی فعلا.
نو د دې پروژو حکومت اوس دې پروژو ته متوجه شوی او دا پروژه باید په دقیقه مختلف شي. یعنی کبرخنه راشي نو خو طبعا صنعت به ورسره رشد کوي، صنعتي هیواد باندې بالاخره افغانستان د وارداتي هیواد نه به صنعتي هیواد باندې بدل شي. د دې پروژو جوړېدل نه تنه چې افغانستان اقتصادي لحاظ باندې رشد کوي، ولې چې برق ام ټول افغانستان روښانه کیږي او خارجي عواید لري، یو زراعتي رشد کوي، نو ډیر زیات میوه‌جات او سبزیجات د غزمکو نه منګه عواید لرو، بلکې پاغه ول سوالیانو کې چالتا پودر یا نور داسې مواد مخدر مواد واغه اغې نه استکیږي، ولې خلک پیږي چې اوس اوبه زیاتې دي، خشکسالی نه ده، خشکالی نه ده، نو دی کوي چې چاغې تاریخ نه والی، نو نه تانا چې خلکو ته ډیر زیات زمينه د کار جوړیږي، د خلکو اقتصادي ژوند مرش کې، د خلکو تعلیمي ادارات ورزیالته، نو د هر لحاظ نه د ترقی یو سرک جوړیږي. د کرنې میکانیزه کول هم په دې برخه کې مهم دی، او کنه یعنی که اوس بند مو ولرو اوبه ولرو اما د اوبو منظم سیستم موجود نه وي، کرنه میکانیزه شوې نه وي، بیا یوازې بند موږ ته به درد خوړل کیږي، او کنه هغه بیا دویم پړاو ده چې باید په هغه باندې کار وکړو. د اوبو موجودیت خو ډیر مهم ده، لیکن د سر د برق موجودیت دا چې ګوري واټر فارم ته ضرورت کیږي چې دا اوبه انتقال شي پټیان ته، مختلف د لاندې نه اوبه را وباسل شي، د سکولو لپاره اوبه چې دي یا اوبه چې نور هغه ته ورکول کیږي، طبعا د اوبو موجودیت خو اما که بند جوړ شو، د بند لپاره د اوبو تنظیم هم مهم ده چې زراعتي ځمکو ته موږ ورکو، دغه تنظیم ته پام کیږي او کنه چې لومړی باید بند جوړ شي وروسته لاغ نه بیا د اوبو تنظیم برخه کې. زما نظر دا دی کدینه چې وخنه ګټه استفاده د ګټه واخلو، وخنه مجدد استفاده کوچ یو خپ بند کار روان دي، کدي سره سره منګه د دې کانالایزیشن سیستم چي دي، نهري سیستم هغه جوړ کوو، ګورو چې زمون کم زمه کی دي، کم زمه کو توبه په کاری دي، هغه هم دا اوس نه کار شروع شي، نو چې کله بند جوړيږي او وخت پوري دغه کانالایزیشن سیستم هم جوړي سي او به توزی کی اوس ګوري کوم کو تاسو ګوري سلما بند شاهد بند جوړ شو، لیکن متاسفانه هغه پخوانی دغه د اوبو توزی سیستم چي دي هغه سره جوړ نه دی، هغه اوس یو بل پروژه ته چي تي پی بیا کار کوي چې سره کم توزی شي، ولې چې نن سلويخ کاله مخکې یا دیش کاله مخکې افغانستان شرایط یا حالات یو رقم مهم زراعتي نقطه نظر نه یم، هم اقتصادي نه، اوس بل رقم دي. مخکې مثال په تور کا یو من مړی یا نور سبزیجات کې دلو ساغه کې دیش سل منا کفایت نه کی، زمه کې موږ موجود لرو او په پریمانه لرو، برق راغې نو امنیتي مشکل ورته چې حکومتونی سي نور موږ سنځن لرو، تبه دا ولایتونه ټول رښت کې هم دا نهري سیستم باید جوړ شي چې وبو په منظم دا سره باید نهري سیستم باید هم دا اوس سم دلاسه باید شروع شي، د بند سره سره تر سوچ بند جوړیږي نو د نهري سیستم هم جوړیږي، نو ان شاء الله دا مشکل د دې حلېږي. نو بیا به بودیجې سنځنې پیسو خارجي ډونران موجود دي، لکه ورلد بانک اوس ګوري د کاسا زر پروژې موږ تاسو شاهد چې 1.1 میلیارډ ډالر مصرف پېښو، لیکن کداغې په مقابل کې ګوري د بخش آباد بند صرف سلور میلیونه یا سلور نیم میلیونه ډالر باندې جوړیږي، یا توتا پروژه موږ تقریبا ګوري 500 میلیونه ډالر په مصرف پېښو، لیکن هغه په مقابل کې کومه ګوري د سلما بند پروژه په 200 میلیونه ډالر باندې جوړه شو. نو بند جوړول ډیر کم بودیجه ته ضرورت لري، نظر په دې چې انتقال د دایمیم ده په دې باندې دایمي پاتې کیږي، دا نه ګوري او بند صرف دا نه د تاسو سره برق در کې زراعتي مشکل ستاسو وبو مشکل علي د برق مشکل دی علي د خلکو ته زمينه د کار پیدا کیږي، نو دغه په یو تیر باندې له لحاظ موږ درې سلور شکار کو او دغه په صفات دی یو عام افغان او په صفات د شاګرد اقتصاد زده يم چې 1.1 میلیارډ ډالر کدهغه پیسې چې د سی کاسا پروژې ته کاسا زر هزار پروژې ته ورکول شول، دغه پیسې باندې افغانستان بندونه جوړ شوی وو مشکل نو اوس موږ خې ګور ارزو کو د افغانستان بندونه سروي شوی دي، معلومات ټول موجود دي، او کدهغه بندونه صحیح استفاده وشي سلیری زیره میگا واټ برق ورکي، سلیری زیره میگا واټ برق به انتها ده، زه فکر نه کوم دا دومره برق یوم علیکم په دونه پیمانه باندې ولې دا برق منګه زمنګ زراعتي زراعت هم رشت کوي. د ګوري د سلما بند د تایلند یونیورسيټي یو سروي کړو، نظر پاغه سروي باندې د سلما بند صرف اوبو د لاس دلارو نه چې کما وایت کی هغه 100 میلیونه ډالر کلنی دي، نو صرف دی اوبو ورکولو دلاره 100 میلیون ډالر دی اوایت کی همداسې، نو تاسو ګورئ کده برق پلس افغانۍ باندې یو واټم خرچ دی، تاسو ګورئ دا څومره کیږي، همداسې صنعتي کارونه بل دمنګه د اوبو مدیریت هم ضرور ده. بخنه وړم نو تاسو راځئ چې د نړیوال بانک او ایسي بانک یا نور ډونران آماده دي چې دغه پیسې ورکړي. بالکل آماده بیا نو د پیسې خود موږ د پرخې بودیجې نه ورکړل شوې دي، دا چونکی سلونی میلیون ډالر دی کمی دی، د افغانستان حکومت د دې ظرفیت لري، لیکن که افغانستان حکومت
انکشافي بودیجه کې یادي بودیجه کې گنجائش نه لري. دې کوي چې بانک انکشافي اسي اي بانک جهاني يو اس اي دي هن یا داس جاپان داس کومه کون کې ممالک نه کوي چې تقاضا وکي او د آماده دي چې افغانستان بندونه جوړ کی. ولې دا بندونه به ته دیو تم غټه کې ته دې کوي چې دا پیسې کا فند نور کې قرض پته ور دي ورکی ول چې دا یو بند جوړول چې دی دا یو لکه ماشين دی چې به خپل ځان ته پیسې تولید د پیسو جوړول یو ماشين هم کیدی شي. ولې دا بند به ته خرسيږي دا برق به ته خرسيږي دا زراعت او طریق نه چیزینو به ته ځان ته اواید لري اوس ګوري په سلونی میلیونو ډالر وان تاسو د بخش آباد بند جوړیږي د دې وګوري چې سونه د برق نه سونه وایت کیږي د زراعت د طریق نه سونه وایت کیږي نو دا به خپل پیسې په ډیر کم وخت کې باسي او د دې وبو مدیریت هم مهم دی. اوس ویل کیږي چې شاوخاتیا میلیارډ متر مکعب وبو په افغانستان کې وجود لري د چ مدیریت شي مو یو بل بحث په لاره په باندې خبرې کولې په دیوبو یو کارپو ویل چې دا اتیا میلیارډ متر مکعب وبو چې دی دا کوم مدیریت چې یو متر مکعب شاوخوا یو ډالر قیمت لري او دا مو بل اخره په کلنی ډول سره مخکوه باندې لري په سایه بنلی مارکیټ کې د خواغو وبو قیمت دی یو ډالر نه شروع کیږي تر 3 ډالر پورې د خوګو وبو چې د سکولو لپاره دی او دا ټول خوګي دي د افغانستان خوشبختانه شول خوګي وبدي او د سکولو وړ وبدي اوس ګوري خلیج ممالک لکه عرب ممالک دی سره خوګي وبنشته دي د هری د هریروت کم سنگ وبو چې دي د سلما بند طریق نه دازي ایران ته او ترکمنستان ته دی او دا وبو الیل ته تسویه کوي او دا وبو کلنې په میلیارډونو ډالر باندې دا وبو به تخلي په خلیج ممالک خرسي او دا وبو چې دی وبو د افغانستان کدا وب په افغانستان کې اداره شي او دلته فلټر شي باټل اپ شي دا موږ کوي خپل په خلیج خرڅ کو یو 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 بلګټه بيدون دي برق او زراعت او اقتصاد نظر جدا صرف دی وب خو ګوبل خرڅول په خلیج ممالک باندې بل افغانستان په تاریخ کې اوسه پورې افغانستان وبو دا وبو دی یو مملکت نه چې بل مملکت تزيد د دې ټیکس اغستل کی افغانستان په ټول تاریخ کې د سیس پروتوکول لري یو د انګلیس په وخت کې افغانستان یو پروتوکول په خانه هند چې اوس پاکستان دی ور سره کړو لیکن هغه هم عملی نشو هغه نه بعد سیس پروتوکول نشته افغانستان کې غواړي چې په یو تیر دوه شکارو کې دوه ښکارو کې سره رقم چې عام د امنیتی ستونزې کمی شي ول ایران ولې چې وهی چې دغه باندې وبوند دی چې عام دی ایران مشکل حل کی هغه توبو ورکی او هم افغانستان ته وای دروړي یو دوه جانبه یا درې جانبه افغانستان ایران ترکمنستان دیو سره ک پروتوکول امضا شي چې دغه وبد افغانستان نزی دین ایران ایران ته وبدي ورکی لیکن هغه په مقابل کې به ته پیسې تی واخلي پیسې تی واخلي او دا نړیوال قانون هم دی وبو په ارتباط باندې موجود کنوانسیون موجود لري چې دغه مطابقت سره د کار به متاسفانه د کار نه شوی نو د یو بودی مدیریت خبره چې کوو مخکله غنه د بندونو ټول خارجي شرکتو ته ورکړل شو سلما بند هند شرکت جوړ ک کجکی بند کوم ترکیه شرکت جوړي او دابل بندم ایټالوي شرکت جوړي افغانستان کې دا ظرفیت نشته چې خپل افغاني شرکتونه د کار وکړي بدبختانه زه بایتو ایم افغانستان کې په دې بخت کې تخنیکی شرکتونه وجود نه لري حتی تخنیکی پرسونل وجود نه لري نو دې لپاره دا بندونو قرارداد چي دی اوس ګوري د کجکی بند قرارداد چي دی د په 1953 کال کې انګلیسانو جوړ کړی دا بند 1953 کال کې هغه وخت کې جوړ شوی او به دا متاسفانه په داخلي جنگو کې او د روس راتګ سره بیا وران شو او بیا جوړ شو بیا حتی په 2001 کال کې چې کله امریکا افغانستان ته راتله دا بند خپل امریکا بمبارد کو کنه دا بهتر حالت کیو نو د 2001 کال کې د امریکا بمبارد کو به ته دا بند هغه جوړ شو د دې مخالفتونه موږ ورو چې یعنی انتها زیات عملی پیو شو نو به تر ازو تخنیکی مسائل ته یعنی دا افغانستان کې د ظرفیت نشته افغانستان کې د ظرفیت نشته ام دې لپاره د خارجي شرکتونو ته د بندونه ورکو وسم د کجکی بند چې د اوس ترکیه شرکت د مخکې مې یو انګلیسي شرکت او حتی یو فلم په دې باندې جوړ شو انګلیس د هالیوډ یو فلم د کجکی چې دلته ډیر زیات انګلیس افواج مړشل په د محافظت کې طالبانو په دې عمله کوله نو دغه تاریخچه دغه ځینې شروع کیږي لیکن اوس د ترکی شرکت ته بیا ورکول ول چې انګلیس شرکت مونږ شو کوله چې دا نور کار ورته وسی چې دبل نوې توربین چې دا جوړي او دا نوې توربین چې جوړیږي دا تقریبا د یو 500 نو خپل تر 100 میگاواټه پورې به دا فرق تولید دی فیلی د کجکی بن چې دغه 3 میگاواټه برق تولید دی نو دلته دغه ډیره لپاره دغه دلیل شو چې خارجي هغه دا بندونه ورکول کیږي شرکت
زیاتو ده. خو زما یو تقاضا د غوړم ستاسو تلویزیون دلاره په افغانستان حکومت باندې غا کوم چې دی باید د خارجي شرکتونو چې دی دی داسې نه کې جبن جوړ کې ولاړ شي، دی باید دلته زمون خپل افغاني انجینران وروزی ټریننګ ورته ورکي، افغاني مسلکی کسان چې په غبن کې دي ته ټریننګ ورکړي. متاسفانه ګورې ټریننګ بخش کې هیڅ کار نه شوی. یو بل د دې بند حفظ مراقبت قرارداد به تولدي د خارجي شرکت همدغه شرکت جوړ کړی، همدغه شرکت چې جوړ کړی ول چې که حفظ مراقبت نشي دا بند دابن یو کال ود وکال بعد بیا خرابي. دریم د دې بند د ماشینالاتو توربینونو تخنیکی پرزی چې هغه پرزی هم باید ورته ورکول شي. نو بل چې د حفظ مراقبت خبره وشول بیا خو ماشینونو حفظ مراقبت هم مراقبت په قسمه ده، یو دا چې صرف هغه لکه نفر راځي جوړي یو دا چې هغه پرزجات ورته ورکول شي. نو دلته که زمون داخلي انجینران ته روزنه ورکول شي، د حفظ مراقبت پروتوکول ورکول شي او ماشینالات او وسایط پرزی ورکول شي، نو خپل افغانان هم به کوي چې د خپل حفظ مراقبت سمه ده. د موانی چې د بندونو جوړولو په وړاندې دي هغه امنیتي ستونزې دي، مزاحمت کوي، به په خصوص په ځایونو کې چې له ګاونډیو هیوادونو سره اوس خو د پاکستان په خوا بیخي کار نه کوي. هغه د کونړ بند باندې چې د کوم کونړ سیند باندې چې کوم بندونو جوړولو ظرفیت د هغه خورا زیات د هغه خواته نور پام کوي، دې خواته ډیر کار روان ده، خو بیا هم مزاحمتونه دي. د مزاحمتونه ویل کېږي، فکر کوي چې مستقیما همدغه هیوادونه چې زموږ په اوبو کې ګټه د دې مداخله کوي. دا یو میګوتون کومو ګورو ډیر یو کمزوره ځاناوریا ورته سره چویو، دا چې کله موږ لاس کې پچخو نو دا خوله لګي، چې کله لاس کې پچخې در باندې خوله لګي پویږي تر څو زور نه سیږي خوله لګي. نو دا فطرت قانون دی چې هر شخص باندې، هر انسان باندې، هر عقل باندې کله ګټي بنديږي نو تب نه مخالفت خو دی. د دې لپاره ما سره ډېر بهترین لارې حل ده که حکومت ستاسو تلویزیون دلاره او زغړم ډېر اسانه لار وته. مهرباني یو ګورې د دې لارې حل ده چې د مملکو سره کینی او تفاهم سره ځای دا خو یعنی تاسو مطمئنه یاست چې د مزایمتون هم دغه مملک کوي؟ کوي، بالکل کوي. ګورې شاید استو د ایران پاکستان په ټول د دومره وخت کې څومره عملیات وشول، څومره تلفات موږ ورکړي دي او موجود دي. طالبانو وایي خپل په دې باندې اقرار کړی دی چې موږ حمایه کیدل د ایران خلاصو تر څو د سلما بند ترمن سويسو د بخښ آباد بند باندې مول سلوي افغان ملي ځواکونو تر څو موږ زخمي او شهیدان ورکړي او همداسې اختطاف شوی انجینران د غیزنه اختطاف شوی دي مستقیما د ایران لاس پکې. او مکه د نشته خپل وړاندې ځوړند کوي. نو دا ځل باید د بخښ آباد مسلې ته ډیر جدی متوجه وو، حکومت چې بیا هغه په خوانی پیکه تکرار نشي د انجینرانو اختطاف یا نور مسایل. قدم امنیتی ګول امنیت ټول مهم دی چې امنیت نو سه هیڅ شنه کی کامنیت موجود تر هغه ته اقتصاد مرشد کی او د خلکو ژوند بهتر کیږي. مدیر پر امنیتی امنیت د حکومت مسؤلیت دی او د پند امنیت نیول حکومت چې هر رقم کیږي، کپه ملي ورتو نیسی، کپه ملي ځواکونه نیسی، کپه ملي امنیت نیسی، سرحدي پولیس هر رقم چې دی نیسی باید هغه ته پر ډیر منظم امنیتی تدابیر ونیسي. ولی که خدای نه خواسته دغه بند چې د خارجي په پیسو باندې مونږ غریب مملکت لکه خیر غوندي مونږ سره کومک کیږي چې هغه بند جوړیږي او مونږ به دومره خدای نه خواسته کمزر پوه شو چې دغه حفاظت هم کوي نو شبه نو مونږ بل بدبخت مملکت څوک نه اوسي. نو اوس بند مونږ ته هند جوړ کو، کوریا آباد یا کا ترکیه جوړي یا کا انګلستان جوړي، خو هغه کار د ملي سرمایه دی حفاظت به شي. تاسو د روسي بحث باندې مخکې مسله ته اشاره کوله چې حل لار څه ډول ده چې موږ دغه امنیتي ستونزې شي بندونه په وړاندې غونډې وادونه جوړي لدینه خلاص شو. د دې بهتر لار دا د ګوري کا ایران د سلما بند یا د بخښ آباد بند ممانعت کې پدې چې دغه وبو په بندیږي او د هغه وبو نه میلیارډونو ډالر عواید لري او هغه وبو په قطع کی کم د سره یو پروتوکول امضا شي چې هغه ته څومره وبو په کار دي په ماغه مقدار باندې چې هغه وبو منتنتی په کار موږ نه مننه بی فائدہ دی او په پخې خرچ شي. ام د ایران هغه تشویش امنیتی مشکل تشویش چې ولاد افغانستان ما باندې وبو قطع کی نو تشویش رفع شلو بل افغانستان ته یو هوایي دراغل بل د دومره سرمایه چې د امنیتی چارو باندې په دې بندو باندې کې دا غي نم ګټه راغله او امنیتی مشکل دي انتهایی کم شو. اینه موضوع کوم پاکستان ته لاړ شو. اوس ګوري پاکستان فعلاً برق اخلي د خارجي مملکونه، دا برق ډیر زیات قیمت ولوي که پاکستان سره کې راستل شي ورته چې راشه وروره تخپل کونړ بند باندې سرمایه گذاری وکي یا موږ د کونړ بند جوړو نو دلته د کونړ سیند باندې بند جوړو نو دغه بند جوړي کی دا برق ټول توخله دې بند چسونه برق تولید کیږي دا توخله مونږ ته نه دی پکار. د دې په مقابل کې چې تکه بل چانه برق په لسر په یالي موږ ته په 15 روپیه درکو
نو پاکستان وی وډون ته چه په کار د دوسترګي نو هغه هم په دې به تر کېږي او هم دی وګو ته پر مرسر عین پروتوکول امضا چې جوړو دا وګو ته درکو نظر په دغه پروتوکول نو چې کله دی اغي درد دوا شلو هغه کوي چې مشکلات شي ګوري دی ک پاکستان دی ک ایران دی ک زموږ سونو ممالک دي الته غن دا شکر الحمدلله ټول مسلمانان دي الته هم دی الله اکبر اوازونه دي هغه خلک هم برق واړی هغه خلک هم کاروبار واړی هغه خلک هم فابریکا واړی هغه هم خو ژوند واړی د ورځې اخر کې او هغه هم هغه خدای او هغه رسول منی چې موته منو نو کدي خلکو سره هغه د میرنی ورور بر خود چې موږ سره کوي هغه است شی ورته ویل چې افغانستان دا خوب دي زين نو بغیر او باسي افغانستان شکر الحمدلله یو مستقله مملکت ده او د دې سره د دې ورولین علاوه بلار سره نشته او تفاهمونه سره وشي زه هته هم چې پاکستان که تشویق شي پاکستان کوي شي چې په افغانستان کې بندونه جوړ کړي او برق ځان ته واخلي نو دا پاکستان ته ګټه د ضرر نه ده نو کدی مملکو سره د ډیپلوماسي په جبه د دې کنه کیږي د عام مسلمان په جبه د ورور په جبه ورسره کینی او د اقتصادي په جبه د ورسره خبري وشي دا ستونزه حل کېده دا ستونزه سلپسلو کې ان شاء الله تعالی حل کی سلامت اوسې ښاغلی هارون شمس د اقتصادي او سیاسي مسلو شنن کې چې بس کو سیر سره کور ودان سلام کور ودان تاسو قدرمن لیدونکو تاسو له ملتیا مننه کوو بس مو پای ته ورسېد تر بیا ملامش